په ویډیو کې واخ خبرې دې پزول نه کوي پزول خبرې نه کوي نه هغه یو بګې د څلوېښتو کال په عمر کې یو سټوډنټ یم ویډیو کې چپ چپ دی وا به وری وس دا نه دا خو موږ د بل چا خبره کوو هغه لکه نه هغه زموږ سره چې ناست وو تاسو اوس دې بوډۍ ته ګورئ کم دا ته مخامخ وایټ کلر والا یاره کې ما ته وګوره که ویډیو کوئ نو خبرې منه کوئ پالتو ځئ کور دی مړه بې حیا کارونه به نه کوي کورونه دي مړه بې حیا خبرې به هم نه کوي شریعت په حدودو کې دنده تېرېږي لکه کورونه دي مړه څه کوي شاکرا دواړو وشتو کار باندې کوی کیمرامین ونه ولای ګوره ختم بای علی کوم موبایل مره ګیرې دا سینګیر والا اچھا سی سینګیر والا وشتو کیمرامین په کې علاقه کو ډېر مخکې ورګه زوره لول نه پریدم چې ماتې کی کنه خدای تا هر کدوم را دروخت وې بندل اخلاصې چې په ګټو باندې یو کسرا ته چې په ګټو باندې دا ملا خپل ور او بیا نه ماتې کی په ګولو باندې بس تام دا ګټه شي ټلینار 3G جیبونه کې بوم نه وای اوره ها